بایلو ریلی وا پغه ریلی کې پولیس والا وستر را نوتی او پولیس والا غا مخامخ دکان کې هغه جسب چګنې دا دکان کې و ګوډي باندې ته ور لگاواله پولیس والا بلوډ مالو ډواله خالق ته و دارې دوه سنجیا دلش سنجیا Bebe, sin giro del hecho. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás?